جلال آباد ښار کې د جوړ شوو یو شمېر هوایی پلونو وضعیت په څه ډول دی؟ نږدې دوه کاله وړاندې د جلال آباد ښار په بیلابیلو ساحو کې د خلکو ګڼې ګوڼې کمولو او د ښاري نظم جوړېدو په موخه د جلال آباد ښاروالۍ او سرې میاشتې په همغږۍ هوایی پلونه جوړ شول. خو اوس د یو شمېر ښاریانو اندېښنې دا دي چې له دې پلونو خلک د تګ راتګ پر ځای د تشنابونو په حیث ګټه اخلي. خو دا چې دا فرهنګ ولې څوک نه مراتوي او ملامت څوک دي ښاریان یې وایي. خو متاسفانه چې دې باندې دا ډېر خلک چې دغلته دا د پاکستان کول سنګرې ته چې راغلي دي دوی ډېر پکې دلته جګېږي مرداري کوي یا رقم مرداري پکې پروت ده نو خلک ځکه دې باندې تګ راتګ نه شي کولی. موږ خپله ملامت چې دا لوهیم لګولي دي چا ته ملامت یو ماشوم دی هغه خېژي دسماته کوي بل بوډري خېژي بل کس خېژي چا ته ملامت یو موږ خپله ملامت یو او بل دا چې لنډه لار وي نو څوک لرې نه ځي دونه بار وخېژي او بس اته وشي ته لنډه لار شته کله دا منځ کې کټارې ولګېږي دا لار به بند شي بیا بره خلک خېژي. یو تعداد خلک داسې شته چې په هغې کې دا انسانیت نشته دی دا کار کوي که نه ټول خو دا کار نه کوي. موږ هغه خلک خیو چې هغوی کې دا انسانیت نشته او بیا هم دا کار کوي نو دې لوهو پناه کړلي که بیا دا دوکانونو والا وینې بیا نه شي کولی ورته نه پرېږدي. غوښتنه مې د دې خلکو نه دا ده چې دا زمونږ د ګټې دپاره لګېدلی زمونږ د ښه سهولت لپاره لګېدلی باید چې موږ ته ښه ګټه والو ښه فایده ترې والو. په همدې تړاو د جلال آباد ښاروالۍ د مارکیټونو د تنظیم آمر شاکرالله سباون وایي د ښار په بېلابېلو ساحو کې دا هوایی پلونه د ترافیکي پیښو د مخنیوي او خلکو د سهولت برابرولو لپاره جوړ کړي خو ښاریان ترې بیا زموږ د موخو برعکس ګټه پورته کوي. سباون وایي د دې لپاره چې د دې فرهنګ مخنیوی وشي هغه پلي لارې چې د هوایی پلونو ترڅنګ دي او ښاریان پرې تګ راتګ کوي هلته د ځانګړو کټارو لګولو پلان لري تر څو پورې چې خلک پخپله په دې باندې پوی نشي چې دلته ناستا دلته د تشنابونو په حیثیت ورنه استفاده کول دا یو بد عمل دی او دا ښاریانو ته او د ښار ته بد دود راوړي تر څو پورې چې خلک پوی نشي خلک پخپله همکاري ونه کې ستونزمن نه ده چې موږ یې مخنیوی وشو کولی. باید یاد شي چې په نورو هیوادونو کې خلک له هوایی پلونو څخه د تګ راتګ ګڼې ګوڼې او ترافیکي پیښو د مخنیوي په موخه ګټه اخلي خو د ننګرهار په شمول د هیواد یو شمېر نورو ولایتونو کې بهترین مناسبه ګټه نه اخیستل کیږي.